زمارونو سو جمعونا میں دا نصیحت او دا تذکیر پا بنیاد دا تیو سو خبری شروع کرے وے دا زنکدن دا قبر زندگی دا قبر نپاسی دل او دا حساب کتاب دا میدان خبری او بیا تیر جمع دا دوزخ بعضی حالات میں ذکر کرے نن میرا تیرا سورة رحمان یو سو آیتون ہوئے دا دی آیاتونو کہ اللہ پاک دا جنتونو ذکر کرے او دا جنتونو اللہ پلو نیکانو بندگانو لا مقرر کرے او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه ما خپلو نیکان بندگانو بندگانو لأغا خوشحاله مقرر کړی دی ما لا عین رأت یو سترگی داغی تفصیلات ندی لیدلی یو غوگونو داغی پورا تفصیلات ندی اوریدلی او نداغی تفصیلات او داغی خوشحاله د انسان زړه کې تیری دیش دا د خدای نیکان بندگان سوک دی چه اللہ دا خوشحاله مقرر کړی دی او دا جنتون اللہ مقرر کړی دی دا اغا خلق دی لمن خاف مقامه ربت جنتان چی دی دا پخپل لکی دا اللہ یه رسائی ما تیره جمعه و بلا جمعه در تاوی چی دا یه لکی ساتی چه اللہ سر با دا قیامت میدان که ادریگم زبا اللہ لسا جواب ورکو چی دا زیر از لکی را لنو بیاغی دا پارا باغو ندی جنتو ندی او پدی ایتونو که ما تاسو تا داغ جنتونو ذکر رکو اللہ سوئی دا اللہ انسانانو تا میو پیریانو تا وئی فبی ای آلائی ربکو ما تکذبان اے پیریانو اے انسانانو تاسو دا اللہ کم کم نعمت نے انکار کوئے او دا خودے کم کم نعمت دروغ جن گنے مونگ دا خودے یو نعمتم دروغ جن نگن حضور پاک صحابو تو فرمائل ویدا صورت میں بیگا پا پیریانو تلاوت کر ما چی سنگ تاسو تا دا جنت دا بحث تلاوت کن حضور پاک فرمائی ویدا ما پیریانو تا تلاوت کر دیر خکل جواب ریک را کرے دیر خکل جواب را کروی تاسو آقا جواب را نکر چی ما بکلوی چی فبی ای آلائی ربکو ما تکذبان چی تاسو دا خود کم کم نعمت دا روغ جن گنے دا کم کم نعمت دا روغ تکذیب کوئے میں فیریانو بسوی لا نکذبو بی نعمکا ولا نکذبو بی آلائکا یا رب خدای منستاد دا نعمت تکذیب نکو منستا نعمت تا دروغ نوائیو دا مو حقیقت گنو چستا نعمتو نشتا پا دنیا کے مراکے او پا خیرت او پا جنت کے مراکے نتاسو بمداسی مونگ بمداسی وائیو چی اللہ منستا دا نعمت تکذیب نکو پروردگار تا چی کم نعمتو نمونگ لدنیا کے راکل مونگ اقرار کو خمونگ شکر ادا نکو او تا چی کم نعمتو نا دا جنت پا شکل کے او دا جنت دا خوشحالو پا شکل کے مونگ لساتے لی دی اللہ مونگ امنو دا مونگ ایمان دے مونگ تصدیق کو تکذیب نکو ورسر برونو دا سوالمو کو چی خدا دی سورت رحمان کے و قرآن شریف کے دا کم جنتو نا دا خوشحالو ذکر شوی دے نو اللہ مونگ جزانانو لے مفتو کے راکہ پر رضا کے دا مونگ عمال دا دے قابل ندی زمان صدقات دا دے قابل ندی زمان منزونا و زمان روجی دا دے قابل ندی زمان ذکرونا و زمان ایمان دا دے قابل ندی من اغسی دا اللہ عبادت نشکو لکم چی دا اللہ دا شان سر مناسب دے من بسیو حدیث کے راضی چی اللہ دا اسمانونا طول دا فرشتو ڈکڑی دی یو ذلی او فرمائل اتت السما اسمانونا چنگار کئی اوی مناسب دی چی دا چنگارو کی یو لیش زیدہ سی لیش تا چی فرشتہ پہ اللہ تا پہ عبادت نیولا فسجدو پرت تیری اللہ پاک تا نوچے کل اسرافیل علیہ السلام بیلے وہ یو قیامت راشی دا فرشتے با دا سجدو نصر اچت کی پا
پرکو چې څوک دی هغه به د رکو نه سجدت کی چې څوک په کم عبادت کې دی دغه عبادت نه بسرونه او چت کی او سبه وای دی فرشتو کله نه عبادت شروع کړي مړه زمون بسې عبادت دی فرشتو هغه وخت نه عبادت شروع کړي چې د ځمکه لانه و پیدا او داسې عبادت کی چې نه ولا خوب راځي نه ولا ستړي راځي ابي نه ستړي کی آیس امون نہ ڈوڑے تا حاجت لری نہ دسماتی تا حاجت لری نہ غم خادے تے جشتونی خواہشات تا جشتا یو شان عبادت کی لگمون کسی کی یو شان سائل خوب کیم سائلو او پوی خم سائلو دقا سے عبادت کی یو شان بی ریا دا اللہ دا شان مناسب لیکن جس سر اچت کش پیلے سر سب ہوئی سبحانکا یا اللہ تا دا ہر عیب نفاتی ربنا يا ربنا اذا منك ربا ما عبدناك حق عبادتك الله استاد الشان مناسب عبادت من نريكر نغيبا وي من ذا سي عبادت من ذا خدينا بيو ميت ساتو كي الله ايمان ديرا نصيب كا الله الله دين سر دي زمون من نصيب لا الله منزون سر زمون من دي نصيب لا عالمان سر دندار سر زمون من دي نصيب لا نو خدايا دا یو سوال بدن کرو جی پروردگار مفتو کے دا عرص تا مفتو کرا کڑی دی مجانن نو خدایا ممتان سوال کو مفتو کرا لدغ جنتو ننا کان او دا جنت دا خوشحال مفتو کرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دا نیکان خلق خوب اول کی جنت تلرش او چې کم بدان گناہگاران دی دی با دوزخ کے غوٹی خوری چی پاک شن رو رو بے اللہ جنت توبہ سی او بیا با من اللہ پورا سزا نور کئی چیز دا منزونو نکولو سا سزا دا او دا روجو ننیو سا سزا دا او دا حرام خورے سا سزا دا سنا سبا عالمان سفارش کئی پیغمبران با سفارش کئی شہیدان با سفارش کئی عالمان حافظان دا با کئی او دا برور او دا خلق اللہ سب سزا ورقی سب دا سفارش پا ذریعہ نرمی کئی نو باسی بے جنت تا پٹولو کے اخیری سڑے چھے اللہ جنت تا باسی اخیری قصب دے با اللہ رو باسی نو دا جنت پغا دا دوزخ پغاڑا بے کینے چگے بو یا خدایا ما خورا دی دوزخ نو باسا چھے وے باسی را دوزخ پا دی غاڑا بے کینے نو لک سات با دی چپی چپو نو بیا بو یا اللہ دی دوزخ کو دو سوزو لگو زما مخی و سوزو پروردگارا لگ دا مخ کو زمارا دی دوزخ نوالا اللہ با وطاو فرمائی دا کار باو کم خو بل سوال باو کے وی نبل نکو وعدی باو کی قسمون باو کی چی اللہ بل سوال نکو خدا مخ میں لگ دوزخ نوالا دی تاو سوزو لگو نو اللہ با والا مخ والی نو چی والی نو یو اون با تخکارشی دا غی سور بی اغی سر باو بی دی بڑا کیوی چی او سوال میں نو کمزور کردے دی چپ بی غق بنا کئی شرمی گی با بیا با یا اللہ دا غی اون تخمی لگ بوزا اے بنی آدم بل سوال باو کے دیڑا کی سوچ کئی چی بل سنگاو کم کبل کوما سینا اللہ غصہ شی چی دو زخنا میں ویستی بیا سوالو نا کے اللہ بل سوال نکو ما خدا یدا یوم قبول کا دغه لگی او بدی یخی دا با اس کم دوزخ کی او بکم دی او دی سوری تا بلکینم اللہ بوی بل باوکے اللہ لبا عہود و مواسیق توبے قسمون با خوری کے بل نکو ما اللہ زمان توبا وعدکو نو اللہ با فرشتو تا حکموں کی پریگے دیں اگر انہ تا بلارشی دا اگر سوری تا بکین اگر او ببا اس کی یخی لبا یخش دا تون اخلاص شو دا تندن اخلاص شو گرمین اخلاص شو دا اونی سوری تکی ناس چی دک نظرو کی بلا دا غینا غٹا ونا بوتا خیرش ابا دا دینا گوری دا غیو ببرا دینا دیر اعلاوی خشتا بی دی بڑا کی ہوئی چی دا می سغلتی اکلا چی دا غمی گوختے وی یا رمازہ کونا گوختا چی چی تا اللہ غصہ نشی چی ما دون احسان دا سرو کتلا پکی دا غواری چپ بی چپ بی بیا با اللہ تا وی اللہ اغی انہی لبی بوزا دا دے سورے لگ کمزور دے او بم دیر یخی ندی اغی بڑیر یخی معلومی گی سورے دیر علا دے اے بنی آدمہ نہیں دو کا بازا تا چی دونا قسمون او خوڑل او دوم را توبی دے اکڑے چی بل با نکم بیا دی بل سوال شورو کم اللہ بس دا یو سوال میں قبول کا بل باو غواری زمان دی پا خدا استا پا ذات قسمی بل نگواری
قسمونا قرانونا چه سو عدیوی اب دے اوکے اللہ با فرشتو توی خبرے کے دلتے و رسوے اگا اونا بڑی را خشتا گورا بی خشتا سوری بیمی او بڑی را اعلا دے بدا غی استعمالو کی دا غبو دا غا اونے لک سات با چپی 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 دا جنت دروازہ با اون طرح کارش یا اللہ ما خود جنت چپ پی بیا بو یا اللہ دا جنت دے دروازے تا خمینز دے کا دے غریب دا جنت سوال نکے یری گی با چی جنت تا دا چت اتلے شمطول عمر میں دوزخ کے تیر کا اللہ غصہ نشی یا اللہ دا جنت دے دروازے تا خمینز دے کا چی دا سے دا خپل دوستان پکی ہوئی نم مسلمانان ہوئی نم دا خوشحالی خونم بندہ بیا ببل سوالو کے سمرا قسمونا دے خوڑا دے سمرا وعدی دے اکڑ چی بل سوال نکم او بیا بیا کے خدا اینو مانا سپیرہ والے جوڑے چی دل تناسیم خسپیرہم کنا چی دوا میں نا قبل خسپیرہم کنا اللہ ما بختور کا دا سوال میں مانا دا ما دے قسمی قبل میں کو بیا قسمونا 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 بخ اللہ تا اخری وی خا جنت دروازے تے مخامخ کے دا جنت دروازہ دے را غٹا دا یقیت مخامق کیو جنت ہوئی نہیں بیا پزان کم دے پی دا جنت خوشحالے ہوئی نہیں دا جنت پا حور نظر لگی او دا جنت پا خوشحالو چے دے نظر لگی چپ پی نو بیا بو یا اللہ دے جنت تکو میں وردن نہ کر اللہ بوی تا چے دو نا قسمو نا خوڑا دم روعدے چے دے کڑی دی نو یا اللہ ما نا سپیرم جوڑا وکن جنت نا چے باری خو سپیرے وی یا اللہ ما وردن نکا جنت تا پوٹی گندے میں وردن نکا لگندے دے پکی راکا پر وردگارا کو وردن نکا نو اللہ وی ما اغدرکا یا بنی آدم اے دا آدم زویا سدو کا بازے سدرو جنے دو کا بازے سمرا وعدے دی اکڑے ہو بیام وعدم آتے سمرا دو کے نبی علیہ السلام مبارک او خندل صحابہ ہوتا نو صحابہ ورطی اللہ رسول ولی دے او خندل وی ما تا اغا منظر را مخکشو اللہ با او خاندی پا خپل شان لائقا اللہ زمان غدنے نخاندی مراد تیرا دا اللہ خوشحالی دا دا اللہ صفت تے اللہ با او خاندی نو اللہ با دی خجنت تا دی دنکوم خو او غوارا سا غوارے پکے نو دی با غختنا شروع کے اللہ دا سک بنگلہ غوارم دا سک کور مثلا غوارم دوم را خز غوارم دا سک بغوارم دا خوشحالی دا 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 نو بیا با تا اللہ یادی جمعنا دام پکی غوالا کنا خواہ اللہ دام غوالا دام غوالا کنا خواہ اللہ دام غوالا دام غوالا کنا اللہ دام غوالا نو بیا بوتوی دام غوالا کنا نو اللہ بوتا یو یو شیعہ دی دی بغوالی نو اللہ بوتا سوئی کدا اکتا سوغ اختلو ما در یاد کل دا دی لستن دا جنت ستا دی نو دی بسوئی اللہ تا سر خدا خبر مناسب ندی ٹوکی را پوری کے ما پوری ٹوکی کے خندارا پوری کے تو خلوی بادشاہ نو تو ما پوری ٹوکی خنداگیا نکے کی دو غوالا دو غوالا دو غوالا وی ٹوکی نکو ملا باو خاندی خوشحالا بشی اللہ راضی بشی وی کدا صدی یاد کدی لستن جنت جنت لستن دا جنت ستا دی دا جنت توردن نکے گا حضور پاک فرمائی دا پٹولو کے خیری کست جرا دوزخ نبوزی مسلمان او پٹولو کے آخری جنتی دے جنت تبور داخل شی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پٹولو کے لاند جنتی بکم یوی چھے پزر و میاشت و پمزل کے برد بنگلے بھائی رد حور بھائی جنت کے لاند نشتا ارچا تبزان دبل نخخ کاری ارچا وہ صرف دادا چھے مرتبے پکشتا بر مرتبو والا تبدیل کمزور اخکار اب وہی شکر دے چھے ما کو پا دنیا کے دیر کل عبادتو نہ کڑیو نو اللہ خمر تبرا کڑی دا دا لان دی بداغی پا نظر کے لکمی خود تبزان کم نخکاری ارچا تبزان پا خپل مضبوط نعمت کے اخکاری چھے ما دا اللہ دیر نعمتو نہ کڑی دی دا ہر جنتی پا کور کے سلور ولی ببے گی یو با دا یخ و بو ببے گی اعلاق کل یخ و بو یو با دا شات و بے گی اعلاق شات سوچا یو با دا شراب و بے گی شراب دا دا دنیا شراب نا نبا سرخوگی وی نبا پک نشی دا انگور و جوس بے دا انگور و اعلاق جوس بے یو با دا غی بے گی یو با دا سوچا اعلاق پیو بے گی
دا به جنت کې دا ولي بيږي. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایل وي ګوره د دنیا چې کمی ولي دي پاګه کې لاندې کاڼي بي کن اکاڼي خون کوي خود کاڼي او بچ په دې کاڼو بيږي شرلار کوي. د جنت په ولو کې بم لاندې کاڼي وي خو اکاڼي بسي اب یاقوت زمرد او مرجان بي اب چمک کوئی پلق بوئی او دارنا بتے بار روزی او دو ببو سرا شلق پار بکی او تیری گی بو سرا. او بیا رسول اللہ مبارک او فرمائل وی دا جنت پا ویخ کے با ختمی پا دی غالو بے ختمی ختا او دا دنیا دا خط پشانتے نا دا غی خط با مشکی مشک جر حوال خوشبو بکیں. یو صحابی تا پوسو کدا اللہ رسولا پا جنت کی دلشتا وی دوله پکشته خود دوله زعفران دی چه الوزی زعفرانو پشانده او دا جنه زمکه بس سنگی تک سپینا وی زمگره دی زمکه پشان بنی گول غنده تک سپینا لکه دا میده چانشه وی میده پلو روده چه وی دا سه بی او دا موجوده چه کم زمکه دا دا با اللہ را غنده کی دا دینا با اللہ یو روده جوله کی زمگ دا چه پکم زمکه منگرد دین با اللہ ڈوڑے جوڑا کی لاس کے بے اللہ دا خپل شان مناسب اڑی راڑی نو جنتیانو تبا دا پا مل مستیا کی کیری دی بے اخری خشتہ ڈوڑے بتے اللہ جوڑا کی دی بے پا مل مستیا کی خوری دا دا جنتیانو خوراک چی سغواری ما چی دا صورت رحمان دا کم ایتون در تا اوے نو چی دی سغواری و جنال جنتین دان دا جنت میوی نزدی دی نزدی دنیا کے ہمیں وہ پسی با دکان تازے پیسے باوڑے منڈے تبازے پیسے باوڑے ککور کے دیم یو بوٹے دے نبارا با ورخے جے اندرم پائے بوچتے حل تدا نشتا چے سنگ دے کمے میں ویتا شوق راگے سانگا با دے دے خلیل دے لاس درہ نزدیش چے کم میوہ دے خواقی روشو کوا میوہ بس خام ویس خوالیم پا میوہ کی نشتا میوه وینزلم نغوالی که دا با او وینزه او دا دنیا دا میوه پشان بی سالی به پیجنی که دا سیب ده دا کیلا ده دا مالتا ده دا کینو ده دا خربوزه ده خو خوان به دا سینی لکه دا دنیا ده دی پشان او مقدار به ام دا سینی غٹ غٹ میوه بی اعلا مزیدار او چه کم میوه روشو که فورا بداغی پده اللہ بلا میوه زرغونه کی جسد دی زلی کی گی وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِ أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ جسد دی زلی غواری اب در تمیلاوی او جسد دی پزلی کی تیری گی اب در تمیلاوی لیکن سی تیری گی اس غواری نمونگ ناکسر دا تالیبان تا پوسو کی وی نسوار با پکی ملاوی گی کرنا تا بعد تالیبان خود نسوارو شوقیان دی کرنا دکا دیمنا دا بنا ملاوی گی پا جنت کی دا نسوارو ڈبلے نشتا نا پا جنت کی تماکوشتا نا دا نسوارو ڈبلے شتا و نا تماکوشتا نا دا نسوارو چھے کم سید نا نسوار جوڑی گی خام مال اغنشتا ایرا میرا نوی تا چھو سوے چھے سغوال ناملاوی گی نوکہ دا منگل تا شونڈاو گری گی او منگوی چھے خدا پاک یو چونڈے نسوار نو بیا بسی نماوی که دا سوار شتا نالتا بدبویا شیلتا نشتا نسوار بدبویا نسوار چی دی خلی کی واچو لالی بدو کے لال شتا نالتا خلی لبد انسان رتوبت رازی لالی نا بغیر خو خلو لیکن اب دم رخشتا خوگی چی غی که بس خوالی نی اب بار نروزی اب واپس تیری گی با خون بسری لورکی نو میں چی طالب بالفرض بالفرض نسوار خونشتا او بالفرض ملوشی دلتا نو لالو لبے چار صدی ترا کزے گی او کا پیخور تا بکزے گی نبا دے چار صدی او نبا دے پیخور لالو بکم دے تو کے نشتا لال دا پوزی قلن پکی نشتا نزا سلو نزا خزو دا سخا خوالی نشتا خوالا بزی خوشبویی بکی او دا سما تینی تا جسلی پکی متیازی ہوکی
او دسمات نشتا نلوی او دسمات نشتا نورکوٹ او دسمات نشتا چه خوراک اخری گرمی بو کی عظم بش خوالی با دی انسان نوزی پا دی با عظم شی و دنیا کم دا سی دی دون اللہ پیدا کردی دی چه دا غی او دسمات نشتا دا سی والا خدای عظم را ولی دا سی حیوانات شتا پا دنیا کی خوشحال زندگی بای دی انسان نغم شتا پا دنیا کی پا جنت کے نہ بیماری شتا نہ تکلیف شتا نہ جڑا شتا اس تکلیف اس بیماری نشتا نہ ڈاکٹر شتا نہ میڈیکل سینٹر شتا ددی سیدو نظورت پکے نشتا خوشحال خوشحالی دا بس زوانیم نزڑی گی ہر سڑی با دا دنیا دا دری دیر شکالو دا عمر پاندازائی دا سی وقت کی بھئی چی امرت بھئی ویخت ایل دا بنده چی نوی ظلمی شی و پدی مخی دا سی ویخت لانی را غیر معمولی ایشان دا سی دا خط را کاری چی دا نری ویخت اولا خط نی را غیر پدا سی اندازه بھئی ارسانی دا خد و دا سلو بلک فرقی دا خد مخ با مکمل پاکی و دا سلو مخ بدا سی معمولی گونده چی پتہ لگی چی دا سلی را وجود بے خشتی خکولے لوگا نشتا پا جنت کی تند پا جنت کی نشتا نو بیا وخوراک او سکاک خلق سے دا پارکی دا خوان دا پارک بعد وقتی سالی خموڑی خد اوڑے اخری او بیا و تفروٹ کی دی ویدہ اخرا علیکہ ما خود اوڑے دیر اخرا ندام پاکی خیر دی اخرا دا الوام ورپسی اخرا نو دی او گینی دی موڑی خود دا خوان دا پارکی دا جنت جامع بس خیرلی گی نا زلی گی بنا لیکن خلق بے بدلی دا خوان دا پارا لیکن بعض آت نے ناو خودو تا نگور یو جوڑے چولے خو خیر نشوی نی او بلا واچل اگا خو خیر نشوی نی اگاو باسی نو بلا واچل دقا سی دا خوان دا پارا با خلق جامع بدلی او یا جوڑے با پکے چولی خلقو سوچ خواب جامع بخلق تا دیوی مانا تولا خبر دیا نا پر گڑا وڑا کل سڑیا سمی بی دا خون دا پارا بخلق جامع اچھائی دا لذت دا پارا دا خون دا پارا جامع بخیرنی گی نا نا با جامع زڑی گی او کم از کم او یا جوڑی بسڑی چولی دمونگ تالیبانی پدی او یا بستکر زیت ملک تاسو چولی دی لاند دیو بنین چولی دی بنین دا پاس ری کمیس چولی دی کمیس دا پاس دی واسکٹ چولی دی سوکلا دو واسکٹی مچی دی دا واسکٹ دا پاس ری چوغا مچولی دی کوٹ دا چوغی دا پاس ری بیا پا سر رومال مچولی دی او پٹکی دی موالی دی سو نجولی دی دا شپا گو خودلتا چی او زنان سمرا چی دا با دا خون دا پا ری مختلف قسم جولی بای خشتا او جولی با کم دی دردی نشتا دا انار و دا بوٹ و شان بوٹی بھئی امام قرطبی دی کری دی پتس کی رکی دا انار و دا بوٹی شان بوٹی بھئی اب خاص دا جامو دا پا رہی تب تے انار رو شکے پمیند بے مات کے چے مات کے خشتہ جوڑا باتے رہو دا سے جوڑا بھئی چے دا انار پا پوستے کی کی رازی دمرا نارے باری کا بھئی نو بوچ پسلی نراز اب راوالی وابا چھے بھئی خشتہ جوڑا مزیدارا او سڑی بم گو رہے لتا بنگڑی اچھائی لتا خد بنگڑی اچھائی لتا بسڑی بنگڑی اچھائی وزا منگ طالبان ہوئی سڑی بسنگ بنگڑی اچھائی بدی با نخ کاری اولی دا گلے چھ منگا چو رہے بنگڑی ندیس خلق و سارا بلد دینو بدی نخ کاری دا گلے میو بنگڑی لکن دلتا خوزکا بنگڑی بدی خکاری چھ رواجی نشتا دا خضو بنگلی دی دا خضو بجودا بنگلی وی سرو جودا لکا دا خضو جودا گلے دا سرو جودا گلے دا دا خضو گلے که سرو چی نو بیا بدی خکاری او دا سرو گلے که خضا چی نو بدی بخکاری نو دا سرو بجودا بنگلی او دا خضو بجودا بنگلی وی سر در دلتا سرو لمن دی حلتا بیستی مالی در ریخم و جامع دلتا من دی حلتا بدری قسم ریخم بی خلق باغ جامع چی
او بیبیانې به هم خدای درکړي، کم از کم دوه یا ښځې دا به خدای درکړي. او طاقت ده یو جنتی د دنیا د سلو ځوانانو دی، بیماری هلته نشته، تکلیف هلته نشته، ښځې به دله خدای درکړي حورې ابسنګي وحور عین، غټې سترګې به وي، دا تور د سترګو به ښه توري، سپین به ښه سپین، کأنهن الیاقوت والمرجان، دا سبی لکه یاقوت و مرجان پشان غمی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی، زمارون دی جمعات کی زمون کار شروع دی، یو خدا زمون محراب دیر کمزور و بیکار ہو، زمون گا اس پر زمون گی چی دادا سر جوڑ کو ماربل پکی اس پاتی دی، جمعات گواری جوڑ دی خواست چی کم سیزون یادوم چندو سا غیل اغوار، جمعات زمون الحمدللہ نانچہ جوڑا شوید ہے، پلسترم خلاصې دي، دروازې هم خلاصې دي، دا ځکه وایمه چې هسې نه څوک د ډانچې دپاره پیسې راکړي نو ګورې ډانچه خلاصه ده. اوس مونږ ته چې کم کار پاتې دی، ماربل پاتې دی، د بجلی پیټنګ پاتې دی، پوړو ته اوبه رچت ته ګریل پاتې دی، او رنګونه پاتې دي، تقریبا دیارلس څوارلس لکه روپۍ پرې لګي، او دا ممبر هم وران کړی دی نو دا هم جوړېږي. نو بس چې څومره ملګري زمونږ ګورې، تاسو ته ما ویلي داسې عامې چندې نه غواړم، نہ چاہتا سوال کوم، نہ چاہتا چندے غواڑم، نہ پکسو کے چانا غواڑم، کدھا ماں پنو میں سو غواڑی بد بکی گناہ بکی، صرف دیکھ پنو مقتدیانو تا تاسو تاویم، او چیزا ماں بیان سو قوری پا میں پا موبیل پس اغیتے ویم. نو دیرو دوستانو منگ سر تعاونو، کدھا دوم رزر چیزا جمعات جوڑ شدہ منگ پا نشو جوڑو لے، نو ہم ستاسو دے مرگرو بازو دا تقریرونا اوری او دا بیان اوری نو تعاون کئی. نو دا قاری صاحب دا فیض احمد مولی صاحب نمبر تاسو تما خولیو 0333-913-12-10، ما سرم رابطہ کولی شے، اگر سرم رابطہ کولی شے، نو دا میرا بانیو کیا چی دا کار اس خدای پاک زر خلاص کی، او دی جمعات تم زمان دا ارادہ را، دی جمعات کے زمان دا محراب دی دی با نمکار شورو کا، او دا دی دا دیوالو ندی زمان دا خیال دا چی دی دیوالو نمون چی دا ٹیل والو او دا خشتکو مزیداری، نو دا کار اس دا ضروریاتو نا علاوہ دے دا جمعات دا حسن او دا خشتوالی کار دے، او جمعات خشتہ خون کئی جنت کے ولی تا بس خواہ جنت تا دے سا کلی جنت لبا دے جنت کے چکے میں حوری دی نسخہ حورا بدی وی سا خشتہ حورا بدی وی کتاب کل خون کئی جمعات کل خون کئی مدرسہ کل خون کئی فرش خشتہ خون کئی بسترہ کل خون کئی او خدا دا بدا بشیر جان نتا پوسو کو یہ خزم بدرنگ خون کئی بشیر جان کا کل خون کئی نتت کل نسا خبر دیوی ما خون دلی دلی جنت کے بے کخیر انشاءاللہ بھی لے تو ما رونو رضی اخلاص تلک تعاون کوئے خواہ رضی اخلاص تلک تعاون کوئے او بلا دا دے میرا بانی کے چیزا سے تو دوستان پا کیوی چی اگوی من لے دا ماربلو شتر آسے بازی فکرو والا نمون تا بکار لگا سانش ماربلو والا کسو کی یا دا فٹنگ دا پارا من تا دا تارونو دا دی نور سیزونو ضرورت تے بلپونا خود ما یا دوست اگوی کی بلپونا سمرا لگی شاید سے بغوی دا انتظام بزوکا وہ تارونا لگی دا بٹنی مٹنی لگی او دا گریل مل لگی نو کسو پاکی دا سی تعاون کو لیشے جمعات ہم دے و مدرسہ را دا اللہ کور دے پاکی درسون ہم کی گئے و پاکی مند جمعی منظم کو شکر الحمدللہ اور ادی جمعات تکی دا من کم بیانون نشر کی گئے روزانے پر زرگون و خلق گوری الحمدللہ جدین لے اولی لوے کار خیر کروان دے انشاءاللہ لذیب نو خذبہ سنگئی خشتا خذبہ اخکول مزیدار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ویدا سے خکولی بھئی کہ دا اغوید دا نلی دن نمغز با دا دی او یو جوڑو نبارخ کر باربخ کر او چھو بس کی مرے کے بیخ کر او پیغمبر علیہ السلام مبارکی او مثال ورکی وی لکا چھ خشتا دا تسبوغ یا دا امیل یا دانی اعلا دا عقیق یا دا یاقوت او خیص صفا کے او سوری پکیو باسے او دن پکی تارا چے اگا تار دا بار نخکاری کا نخکاری وی دقا سے بے دا پندو دا مغز دا بار نخکاری او کما خوشبو چے پورے کئی اگوی نوی دمرا خوشبو کہ دا نک دا پاس رازی دا دنیا ترالا پا دنیا کے با دا خوشبو یا دا لاسا جن سوک تیر نکی او چی کم حسن غیل خدای ور کرده ده نو کده جنت یوی حوری یوی خزه دنیا تا مخراوار و دنیا تا نو ده دنیا دا نور و سپومه بخل کی لکسین که نور روخی جه و سپومه خلشی چا تا نخ کاری
او یا استوری خلچی او چاته نخ کاری دقه سے بدن ور اس په می بخلشی دومره خشته حسن غیلا خدای پاک ور کړو دا او یا خدای به سنباله څنګه دنیا کې خود وسړی نشي سنبالو دا خوڑیر گران کار دی دا اکثر دی خلکو ته وی خدای دوی ما کوم می دوی ما او کو 15 پایا بده شپای نه بلان دی کو دے دے شو نو برکو دے دے شو نو دلتا دو سوک نشی سنبالونے نو یا بسنگ سنبالے نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کوئی داغی زلونہ با دے یو زلو پشانتی اختلاف با یو بل سرنی بغض و حسد با یو بل سر بلکل نی لکا یو لکی چی اختلاف نرازی بغض حسد دا سری دان سر خونہ پیدا کیگی دغسی با یو بل سر خشتق کولی جن تیرے اختلاف بنی او دا دنیا دا با پکیوی که بنی دا دنیا دا با دا اغی حور سردار بای عمر حیات ما تویر دی بلاگانو نبالتا من خلاصی گو می دا بالتا بلا نی دا بالتا دا جنت دا حور سردار بای طول برا دی تابیداری بای دی خدی تا سر پا دنیا کی خکل جون تیر کا تا تے لوٹا دا ککلاو دستا تا تے دا غسلو بکی خوندے تا تے پرتوک کی پرتوغا خواد چو کمی سی رتا دولان کو دلیوی دلیوی سری کل در تا او تستل استو ما نرال استا خدمت کی استا دا ملم خدمت کی استا یوی زت بحال سا تلی دا استا دا بچو خدمت او کا استا دا مور و پلار خدمت او کا استا دا لیورون خدمت او کا او منز او دس او روجیونی ولی دیل با خدای بدل ورکی که بنا ورکی اللہ بولال تخکل بدل ورکی دا بجن جنت دا حور سرداری بای سردار زمارونو دا خلق با و جنت کے لیر جات خوش آلا بای ملاقاتون بام یو بل سر پا جنت کی کی جنت کی با بازارون ہم لگی دلی خو خرید و فروخ بنی خلق بدی کسی خوخی پخپلا بزان لرالی او چی دا اللہ دا طرف نا بازاری ما شا اللہ او اللہ دا جنت یانو دا پارا فکی سیزونا اخو دی دا دا انسان عقل کی کم دے رہے دی لوخی چی صدق وقی جامع دا خوراک سیز دا پیزار سیز چی کم سیستا دی زلکی گی نو تا تا با اغی بازارونو کی اغا شی ملاوی گی او پا دی بازارونو کی با خلق یو بل سر ملاقات کی پا پارکونو کی با یو بل سر ناس دی گپ شپ با لگی خندا خون دی وی بازار کی با یو شی ملاوی گی اب اسی پا دنیا کی گوری ار نعمت انسان تا حاصلی گی کہ ار انسان تا نینو بازی تا خو ملاوی گی کر یو سلی دے اگا جامق والی کسنگ دے خوخی زبس زمکا بخر سکے کتا تا نین بل تا خو جامع آسلو لش منصب آسلو لش وزیر وزارت وزمات تا دے خلق و رسیدن صدارت تا خلق و رسیدن بیلڈنگ او بنگلی دان لخل کو جوڑ اکلے یو سیز دے چیغا پا دنیا کے تا نشی حاصل ہونے دا دا امریکی او دا روس باچام نشی حاصل ہونے ادا چی دا شکل دان لبدل دا نشی بدل رنگونا با پزان پورے کے پوڑر موڑر سرخے مرخے باو لگے پوچھ استا کم شکل دے اتوے دا ما دا ندے خوخ لا بل شکل میں خوخ دے دا نشی بدل شکلونا بدار انسان پلی او دا جنت پا بازارونا کی با شکلونا ولال بای نو چی دا کم انسان کم شکل خوخ شی نو پا غی که ورننو زینو اغا شکل بے جوڑ شی او پا نخو نخانو با پی جنگلو کی گی گوار دا سوی لکا انسان دلتا جوڑا بدل اکی یا یو انسان دلتا ویخت کٹ کی یا ویخت پری دینو دی خو بدلی گی نا خلق پی جنی یا ماشون دیو دی بڑا شو نو دا شکل بدل شو خو بی پی جنگلو کی گی دا قرنگی بی پی جنگلو کی گی خو جنت کی با شکلو نام ملاوی گی او دا طولو نا دا خوشحالے غٹ خوشحالے سیسا دے ادا دے چی پا جنت کی با زمونگ دا رب العالمین سر ملاقاتم کی گی دا چا با غدوتا وعشی سارو ما خا ملاقات کی گی او چا با دا دنیا دا یوی افتی برابر ملاقات با دا اللہ سرکی گی اب سنگی دا خلق بطول پا یو میدان کے اللہ را جمع گی دا جنتیان نو چی دا را جمع کی لوی میدان بای نو پا کرسو باندی با خلق کینی سوک با دا یاقوتو پا کرسے ناستی سوک دا زمرودو پا کرسے با ناستی سوک با دا نور دا سے کرسے با چی رناغانی و شغلی با تخیگی مختلف طریقو سر بطول کینی نو چی سول پا دی کرسو باندی کینی نو باران با پی دا برا نوش باران با دا سوی دا خوشبویوں باران با پیوش نو چی دا اللہ دا طرف نا دا خوشبویوں بارانی اب سمرا مزیداری
داسې خشته باران د خوشبوئ خوشبوئ به له دې خلکو نه دي. بعضې باران ډېر خشته او ډېر خوندور او مزیدار لګي. دې کې به رب العالمین راښکاره شي، نو دې ټولو سره به ملاقات وکړي، ټول به الله وویني. وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره، مخونه به خوشحاله یو تازه بی او خپل رب ته به ګوري. او چې الله یو سیکنډ دا جنتیان وویني، یو سیکنډ معمولی شي، ابه دومره خوندورې دي له به خوند ورکړي چې د جنت د زرو کالو خوشحالۍ به تېر شي، دومره خوند به یې په هغې کې. رب العالمین به دوی ته ووایي چې ای جنتیانو، ما خو دله د دنیا نعمتونه درکړل، څه کم دي؟ نه الله، یې سب نه دي کم چې څه غواړو ملاویږي. ووایه که نه کله کې هم څه تېرېږي چې دله درکړم، الله هر څه ملاو شو، دلکې څه غواړو هغه ملاویږي. وینه یو خوشحالي پاتې ده، هغه لا مې نه ده درکړې. یا الله هغه څه خوشحالي ده وې سوچونه وکړې، د دې زړه کې به نه راځي. یا الله به څه خوشحالي وي، نو الله به ورته خپل دیدار وکړي دیدار. بیا به ورته الله وایي بندګانو وایه کنه، یو خوشحالي بله پاتې ده، لا مې نه ده درکړې. الله هغه څه خوشحالي ده، هغه ستا دیدار دی، هغه میلاو شو. خدای چې دا دیدار دی راته بیا بیا کې ډېر خوند دی پکې کوم به داسې ځان به راته خیم، خپل دیدار به راته کوم، دا الله د شان مناسب. لیکن یو خوشحالي مې درته لا نه ده درکړې او پاتې ده. یا الله هغه څه دي، خوراک اوبه سکاک د دنیا د جنت خواهشات بیبیانې، الله هر څه شته، دا څه شی دی لا چې پاتې دی؟ نو الله به جنتیانو ته وي غوږ کې دی. خو دا قرآن شریف خو زمونږ امت ته نازل دی. دا خو دا آدم علیه السلام یا ابراهیم علیه السلام، موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام امتیانو ته نه دی نازل، صرف زمونږ امت ته نازل دی. نو رب العالمین به ټولو ته وایي متوجه شي، دوی به غلي شي چې الله څه وایي. نو الله به په خپل شان لایقه د قرآن شریف تلاوت شروع. واه واه چې به څونه خوندورې، څومره خوند به کوي، دا ټول به ورته متوجه بی. اوړه کې وایي چې خدای کې بس نه کې، یا الله دا څومره خوند، دا د جنت د دې نه مخکې چې څومره خوشحالۍ وي یېرې بشي له جنتیانو. نو زه پکې اکثر طالبانو ته وایم، د خپل طرف نه دا ټکې وایم، وایم چې بیا د سورت رحمان تلاوت کې څومره خوند به کوي، چې د جنت د دې نعمتونو ذکر کوي چې څومره خوند به کوي. نو بیا به ورته الله وایي چې ورځه میلمستیا مې دله تیاره کړې ده. په جنت کې به هر وخت هر انسان میلمه ګوري، د میلمستیا خورا جدی او تیاره جدی. او د چا میلمه بی؟ نزلا من غفور الرحیم، د الله میلمه بی، هر وخت به د الله میلمه. نو الله به ورله میلمستا تیاره کړې، ورځه نو دې کې خوراکونه وخوري. واه واه، نو کور ته به راشي، نو بیبیانې به ورته وایي ته خو نن بل شان خشته رالې، زمونږ نه چې ته خو دومره ښکلې نه وې، او چې واپس شوې نو ډېر زیات ښکلې او ډېر خشته، څه جلدې کړې دی؟ بل شان خوشبویي او بل شان خشته والې خدای درکړې دی. دوی به ورته وایي چې مونږ د خپل رب جبار سره ملاقات کړې. او چې الله سره سړی ملاقات وکړي او دومره ښکلې نه شي، نو په څه به ښکلې کېږي؟ بعضې نیکان بی سار او ماښام، جنت کې سار او ماښام نشته، یو شان روز ده، یعنی هر ټیم به د الله سره ملاقات کوي. جنت کې روز افتی نشته، د دنیا د افتی برابر ټیم کې به بعض انسانان جنتیان د الله سره ملاقات کوي. مرتبو کې د درجې به د هر چا د پاره، یو درجه به د بلې نه دومره لري لکه د پنځو سوو کالو په مزل. وی تاسو دې ستورو ته نه ګورئ، په دې اطرافو کې څومره لرې دي، دومره ستوري دي د الله په دې کائناتو کې. قسم په خدای کو سب پورې دې سندانانو معلوم کړي. یو څو میاشتې مخکې ما یو آرټیکل کته، یو ستوری دی چې کله خدای پیدا کړی دی پته شته ده؟ خدای خبر چې زر کاله وشو، پنځه زره ارب کاله وشو، که کروڑ وشو، که سونه وشو، او یو ستوری او رڼا څومره تیز دی چې نور راښکاره چې څومره دلته تیز رڼا را رسېږي. وایي د هغې ستوري رڼا دنیا ځمکې ته اوسې لا را ورسېدل، دومره د خدای کائنات. داسې به جنتیان په دې
جنتونو کې دا محلات به وي او پاره کې به دا جنتیان پراته وي. یو صحابي د حضور پاک نه تاسو وی جنت کې اسو نشتا ویاو وی که څوک جنت کې اسو غواړي د سور یاقوت اس باور د خدای ورکړي سور یاقوت او چې کم دی ته دی الوذی باغا چې کم دی ته پیزان رسینو ال تبرسیږي. یو بل صحابی د حضور پاک نه تاسو کو وی جنت کې بکر کروندوی کر کروندوی وی او یو صلی الله نه غلو غواړي زمیدار بابا جب زخو غنم ہوتا میں شوق کے گی اللہ با تخم ور کے ہاں دا تخم ہوتا گا پٹے دے باقا تخم پاقا پٹے کے اونو لی چھ سنگے اونو لی دستر گے دا رب نظر باقا زرغن شی او لکا دا غرون و غنم بتے جوڑ شی اللہ با تی والا بنی آدم تا پیسم موڑ نشوے دلتا بغنم غوارے پیسم موڑ نشو جنت کے با بچی کی گی کنا نا د چا زړه کې ودا تیری کې نه چې زما دې بچي پیدا شي نسوار ہوتا سیگریٹ ہوتا دا بد چا پړ کې شوق ناراض چې کوم شي جنت سره مناسب نه د چا لکه بد ناراض کله چا پلار په دوزخ کې دیو کافر دی نو چې کافر خو خدای را دوزخ نه نو باسي د چا پړ کې بد هغه خپل پلار سپارښت ته نه کزوی کافر دیو په دوزخ کې پروت دی د چا لکه بد هغه د بخنه سوال ناراض دنیا ته دا شوق پر چا نه راځي چې راک بیا غ پاکستان ته لاړم خپل کور می ولید دا شوق پر چا پړ کې بالکل نه راځي دې ته به توجه بالکل نه راځي پردو خزو کتو ته به په جنت کې شوق نه راځي او دا سه لکان وای چې هغه لکان با خشتہ خشتہ دولی وای کانه چې لکان دا تو خشتہ کان کسینګ دې بیز مکنون کولی اعلی وای لیکن دا چا پزړه کې بغل سوچ چاته نه راځي دا جنت جون دے بیا مرگ ختم مرگ نشتا بیماری نشتا او اللہ بسوئی یو اعلان باوتاو کہ اللہ پاک وی اے بندگانو یو اعلان باو رہے دی بوئی چی خدای پاک سوئی اللہ سوئی وی نن میں دتا دا سے فیصلہ او رو ما چی خوشحال بچے ادا چی نن تاسو نظر عزی ما تاسو باندے بودا چرتا نہ غصہ کیے گا او نہ بدا نہ خپا کیے گا دا نعمتونه خدای په جنت کې ساتلی دي انسان دا خذلم دي دا سړولم دي و چې کم نیکان سړی دي نیکان خذل دي کم د خدای نه یره کې دا وی د پاره دا نعمتونه لیکن زمارونو مونږ په ډېر معمولی د دنیا په عیش او عشرت د جنت دا خوشاله برباد کړو معمولی معمولی غوندې دا بعض خلک دا ایجنټان د انګریزانو خواره شوي وي لږ غوندې یو شی د لدر کې ایمان خلکو پرېښو دین خلق کو پری خاو شریعت خلق کو پری خاو اسلام پورے خلق ٹوکے کئی قسم دے خدای پورے اس خلق کو ٹوکے شروع کر جنت پورے خلق پا بعد شیرونو کے بعد خلق کو جنت پورے خنداگانے ٹوکے کری جنت پا حور پورے خلق کو خنداگانے ٹوکے کری دی او بعد بدبختا اغا شیرونو پا فیس بک او پا موبیل نشر کئی یہ دانی ما خواسم کندی تا پروتے دی چه الله پاک یو شی وی او ته پاره کې شک کې وغه پر ټوکې کې دی ایمان دی ایمان دی دا الله د قران آیتونو پورې سو ټوکې کې د جنت حور پورې باز خلکو په شیرونو کې ټوکې او ټقالې کړې دي د جنت حور چې الله ذکر کړی دي ته د خدای خبرو پورې ټوکې کې دا به څنګه ایمان او باز ظالمان اغه نظمونه اغه شعر کوي باقی فخر کئی اگا سندری او بل تشیر کئی واری رضا پا کفر کفر دا دا مو آیا چگنی دا خوما سے شیر کرو دا خندا شیر او خلق بور پوری او خاندی او ناشنا شیر میں نخ... ذکر کرو او خلق بور خاندی او رگا دا مولا علا پی خپا کم دا مولا علا بے شک خپا کی گی جی دن پوری سو ٹوکے کئی ایا تو نو پوری سو ٹوکے کئی دا مولا علا خپا کی گی د جنت حور پای سو خنداگان کئی دا اللہ خپکی مولا خپکی قرآن پر سوکنو کہ کئی ملا خفا کی گئی بلکل دا ملا پڑا دی تورا وردن نکل چالا دی وردن نکل خفا دی کو پورا دی نمخ کی دی اللہ لا چالا رو برو دا اللہ دی خفا دی دا اللہ رسول دی خفا دی فرشتی دی خفا دی و کائنات دی خفا دی دیتا ایمان بالغیب ہو دا زمون اقل نا لی قرآن پیغمبر پا کلا فرمائی وی نستر گی لی دلی دینا چا پزل کی تیری دیشی و اللہ وی تعالی میں ساتھ دلی دی تب ایمانی منگی منوی انشاءاللہ خدا بیرا کئی
او چې څوک وي دا به څنګه یو دا څنګه ته نه منې خدای بر دې محروم ساتي موږ له به ان شاء الله راکړي دا الله نه سوال کوي عمل کې شنو ډېر ګران ده او عمل به کوي بے عمل الله خوشحالیږي نه جنت خدای په خپل فضل ورکوي خو الله فضل پر چا نه کوي په هغه چا کوي چې خوشحاله شي ډېر خلک وایي په عمل نه ملاویږي سره عمل کوو نه جنت د خدای په فضل دی خو فضل په چا کوي چا نه خوشحاله شي کنه او خوشحالیږي د هغه چا نه چې څوک نه عمل وکړي او د ګناه نه ځان وساتي نو د قیامت د لوی ورځې الله ته ودرېدل ځان ته رامخکې کوي اللہ تا تب ادرے گم گناہ نظام ساتے ہو نیک عمال کرے انشاءاللہ اللہ نے امید ساتو کہ خدا بابا مونگ رحم کئی او دا جنتو نا خدا مونگ لے پیدا کری دی مونگ لے بیرا کئی کے خیر انشاءاللہ رضی تا دا مونگ دے سیزو کندی کے تے التاف دی مور او دا شمشاد اجی سیب شمشاد استاد کی شمشاد جی سیب قور والا مفاد شویدہ غالباً پیزنی میں بجنا بے رکھا اللہ دے مغفرت نصیب کی خدا پاک دیو بخی شمشاد اجی سیب ہم ڈیر خسرے دین نیک چلے او دا کور والے مڈیر خبونی ادمو اللہ دی مغفرت نصیب کی اللہ دی اخرت خوشحالی نصیب کی زبان بخیل او دا کندی دا عدنان مروفات شوی دا اللہ دی وبخی او اللہ دی وارثان ل صبر ور کی دم لگزو نادر وفات شوی دی اللہ دی وبخی اللہ دی وارثان ل صبر ور کی بعد ملگرو خاتون را لی گلی بیماران دی اللہ ایتول ل روح صحتون نصیب کی زمون دے افتخار جی سیب زمون دے جمی مرگرے دے ضرور دے مخی روزو کے مردو کے پہ ایکسیڈنٹ کے غریب شہید شوے دے موٹر سیکل پڑا گا رہو غریب شہید بیاد جنازے لالام افتخار جی سیب عالم ہم دے عالم ہم دے مونگ سرے دورم کردے دا ضرور وفات شوے دے او دا سے گورا شہادت والا خدای ورکا او بیام دعا وطاو کہ چلے مغفرت نصیب کی اللہ ٹور و آسام لصبر ورکی اللہ دا نور و غمون و نوساتی او زمون پا دی حیات آباد کے یو دوست دے قاری محمد اللہ سے دے ظلم و سر شوی دے بچی ہے پا موٹر کی روانو او چیزا ڈاکوان پر آگلی اوڑا دے پکڑی او ما خلے او ما شو مالک دا سے دا شلو دویش تو کالو مالک بودا سے قشتا اپا کے مر شو گلی او پا ملو نی لٹاو پیسے و سر رکھاتے او بلے والا پلاس وشتے رہے او بلے والا پخپا وشتے رہے دو زخمیان دی یو مر دی دیر غریب درمن دی دیر زیادہ اغیط ہم دو کہ چی خدا پاکی اغا بچے شہادت قبول کی او اللہ طول وارثان اللہ پلار اللہ رون اللہ مور اللہ طول اللہ صبر ورکی لوئے صدمہ دا چی اللہ اللہ صبر ورکی او اللہ دا نور و غمون نفا من کی اس دی او زمانگا نور بازی دوستان دی وفات شوی دی دا چا مور دا چا طول دی خدا پاکو بخی چا بازی تا مشکلات دی پا کورونو کی اللہ دی مشکلات پا خیبر در کی دیوی دا مسخر بابا تا ہاتا ٹیک شوی دی واقعی بس ورلی دی او اسپتال کی دی سخر بابا اللہ دی والا روح صحت ور کی او غفرانی سے بھی دا سو اغم بیمار دی طول دا دعاو کے چا اللہ والا راغلی دی او دا مونگ دا جمع مرگری دی اکثر بیماری اللہ دی والا روح صحت ور کی یا اللہ بیماران دا روح صحت دونا ور کی اللہ شفا ورکے اللہ زمان دی منزل دریر لری لری دینا خلق رازی ویو یو قدم اجر ورکے بعض زنانہ دی ابلی دعا گانی غفتی دی بعض نارینو پا پیل فرونو دعا گانی غفتی دی اللہ دا ابلی دعا گانی تا تا معلوم دعا گانی ولا قبول کی اللہ دا پریشانونا طول محبز و امان کے اساتے او بالخصوص دی مسافر رونو تا دعا گانی کوئے مسافر ہوتا بعض ہوتا پرونم یو مرگری خطر نٹے رفن کرو بیمار دے پاس پتال کے پروتے اللہ دے والا روح صحت و شفا ورکی اللہ دے روح صحت و شفا ورکی سمرا مسافر چی بیماران دے اللہ شفا والا ورکی روح صحتو نا ورکی دا سفر دا مشکلات و نیو ساتے چاہتا چی سب پریشانے دی پریشانے پا خوشحالو بدلے کے اللہ تا زمان نرازی شے خدا زمان توبی قبولی گناہونا معاف کے خدا دا دوزخ نا مساتے او خدا دا جنت امیشہ خوشحالے زمان نصیب کے وصل اللہ تعالی علی سیدنا و مولانا محمد و علی و صحب اجمعین برحمت کے